السلام علیکم زیم خوشنود علی خان د ایمرز ای کامرس نه ماستاسو د پاره امازون هولسیل اف بی ای یو کورس روړی دی چې پاغه کې مونږ ویډیو سیریز سٹارټ کړی دی فل ایکسپلینیشن سره نن پکې چې کوم ویډیو دا هغه کې به مونږ کیپا A to Z ایکسپلین کوو چې کیپا مونږ څنګه استعمالو کیپا امازون هولسیل اف بی ای د پاره څومره امپورټنٹ دا او کیپا مونږ سره استعماليږي څنګه دا ټول ډیټیلز ما دی ویډیو کې راوړل دي نو تاسو فل وګورئ او فوکس سره وګورئ د کې ما ایکسپلین کړی دی چې پرایس هیستوري څه ته وایي پرایس هیستوري کې چې کوم گرافز دي اب موږ څنګه ګورو او څنګه به چکو او څه د پاره استعماليږي دویم پکې ما ایکسپلین کړی دی چې ډیټا څه ته وایي او ډیټا کې بیا پروډکټ ډیټیلز به موږ څنګه چکو آفرز به موږ څنګه چکو او بای باکس سټټیسټک په څنګه چکو او تھرد پکې ما خو دلې دی چې ویریشن به موږ څنګه معلومو او ویریشن څومره امپورټنٹ رول ادا کوي نو راځي سکرین طرف ته زه راغلم سکرین طرف ته دې کې به تاسو ته ښایم چې کیپا څه ته وایي کیپا څه د پاره استعماليږي امازون هولسیل اف بی ای کې د کیپا څومره امپورټنس دی نو کیپا چې کوم دی دا یو ټول دی موږ ایکسټنشن اډ کو هغه موږ ته ډیټا راکړي د پروډکټ هیستوري راکړي چې پروډکټ 13 ورځې خرڅ شوی دی میاش مخڅونه خرڅ شوی دی پس خرڅ شوی دی کوم سیلر خرڅ کړی دی کوم سیلر سره ډیټا دا ټول اوورال ډیټا موږ ته څوک راکړي کیپا راکړي نو زه به څه وکم سمپل به زه لاړ شم کروم به آن کم کروم چې آن کم سمپلی د دې ایکسټنشن دی او ایکسټنشن به د دلته ډاونلوډ کم ایکسټنشن به څنګه ډاونلوډ کوو زه به سمپلی ویب سٹور آن کم ویب سٹور چې آن کم را به شم دلته کروم ویب سٹور ته کله چې کروم ویب سٹور آن شي زه به سمپلی دلته سرچ کې ورکم کیپا ما سره به کیپا راشي کیپا به سرچ کم کیپا ایکسټنشن چې کم دی زه به دې ځنه کلیک کم او دلته به ایکسټنشن اډ کم already ما سره اډ دا تاسو ته بدلته ریموو فرام کروم په ځای راشي اډ ټو کروم او دې کې به اډ ایکسټنشن اډ کې دې ته به تاسو سره کیپا انسټال شي مخکې پیزو مخکې کار څنګه کوي څنګه به موږ انالیسس کوو سمپلی زه amazon.com ته راغلم سرچ پکې amazon.com او را بشه فار ایگزامپل دلته یو پروډکټ سرچ کوم دلته به زه یو پروډکټ اس ان ورکم کلیر انټر میکو زه د دې پروډکټ انالیسس کوم چې آیا مونږ ته کیپا د کم څنګه ډیټا راکړي او څنګه پروسس سره مونږ ته کار کوي کیپا چې کوم دا چې الته ایکسټنشن دی کې اډ کم د تصویر لاندې چې کوم دی کې دا د کیپا ایکسټنشن ورکینګ شروع کو اوس په موږ د گراف راشي زه راته ایکسپلین کوم چې څه موږ ته امپورټنٹ دي کوم چیزونه زموږ لپاره ضروری دي او ته د کې خیم سمپلی تاسو سره دلته لاګین آپشن راشي کو چېرې تاسو سره لاګین نه وي نو سمپلی keepa.com ته لاړ شئ الته خدا سی وی الته ایکسپنسیو وي کو چېرې تاسو غواړئ چې موږ ته لګ آسان ملو شي لګ ارزان ملو شي نو شیر بیس باندې مختلف ټولز پرووایډر سیل کوي اغه نه واخلې تقریبا 1200,000 روپو پورې په پاکستانی روپو پورې به تاسو ته ملو شي نو تاسو به سمپلی دلته یوزر نیم او پاسورډ به تاسو ته ټول پرووایډر درکې هغه به پټ کې صحیح شو دلته به لاګین کلیک کې کیپا ما سره لاګین شو کیپا ما سره لاګین شو مختلف گرافز ما سره آن شو اوس په تاسو ته 1 بای 1 ایکسپلین کوم چې د یو لاین د یو کلر څه مطلب دی او څه د لپاره استعماليږي تاسو اسانتیا د لپاره د ټول گرافز بندو ما د ټول گراف بند کوم دا به ام ټی شي تاسو اسانتیا د لپاره بس 1 بای 1 بیا ایکسپلین کوم کلیر دی ما ټول گرافز ټول لاینز اف کړل اوس دلته وګوره تاسو چې مخکې کوم انالیسس کوي دا دلته تاسو ته لیکلي دي سیلز رینک بای باکس امازون نیو تھرد پارټي اف بی ای نیو تھرد پارټي اف بی ایم دلته ریټینګ ریویوز نیو سیلر دا ټول نمونه تاسو ته الریډي لیکلي دي خو ځان چې تاسو پوهیوي نو 1 بای 1 با آن کوي دلته ما آن کو سیلز رینک گرین لاین مونږ ته شو کوي سیلز رینک شو کوي چې آیا د دې پروډکټ سیلز رینک اوس څه دی یکم نومبر باندې سو اکتوبر باندې سو 13 میاشت سونو یو میاشت مخکې سونو دو میاشتې اورال ډیټا مونږ ته راکړي دلته کو تاسو وګوره ډیلی مونږ د ورځې ډیټیل مونږ ته پکار دي کو ویکلی پکار دي منتلی پکار دي 3 منثس والا مونږ ته شو کوي ایرلی مونږ ته شو کوي او دا پروډکټ چې اورال د کله نه لیست شوی دی هغه ډیټا هغه زنه مونږ ته ډیټا اورال شو کوي سمپلی مونږ چې کله انالیسس کوو زموږ به 3 منثس ایوریج پکاري 90 ډیز والا د 3 منثس په مونږ آن کو کلیر دی دا وګوره دا مونږ ته ټوله هیستوري خي بٹ 24 اکتوبر باندې کم سیلز رینک کو په 8 اکتوبر سمرو
په 8 سپتمبر سو نو دا اورال مونږ ته سیلز رینک ښیي. نو سمپلی گرین لاین مونږ ته څه شو کوي؟ سیلز رینک. سیکنډ ون مونږ سره څه شی دی؟ بای باکس. بای باکس پرایس دلته مونږ ته شو کوي او بای باکس اورال ډیټیلز مونږ ته شو کوي. کو چېرې تاسو بای باکس باره کې انفارمیشن غواړئ اورال چې بای باکس وایي څه ته او بای باکس به مونږ څنګه پیژنو، نو ما دلته یو نیکسټ ویډیو دلته شیر کړی دا پلی لیست کې، هغه تاسو وګورئ. د آیکن باندې تاسو کلیک کې نو تاسو ته به هغه ویډیو بای باکس ویډیو راشي، هغه سمپلی وګورئ. بای باکس باندې به تاسو اورال پوه شئ. بای باکس اوس دلته مونږ ته څه ښیي؟ بای باکس ډیټیلز مونږ ته اورال شو کوي. کلیر چې بای باکس فار ایگزامپل بای باکس په دې ټیم چا سره کم سیلر سره اف بی ایم سیلر دی، ریټینګ یې سونه دی د سیلر، ریویوز سونه دی او په کم پرایس باندې وین کړو. نو دا وګورئ دا مونږ سره ټایم ټو ټایم مونږ ته څه ښیي؟ بای باکس پرایس ښیي. ټایم ټو ټایم مونږ ته څه ښیي؟ بای باکس پرایس ښیي. بای باکس پرایس بای باکس پینک لاین چې کوم مونږ ته شو کوي دا مونږ ته ښیي چې فار ایگزامپل بای باکس په 100 باندې وین شوی دی، په کم ټایم په 100 وین شوی دی، کم سیلر وین کړی دی، اف بی ایم وین کړی دی، د سیلر ریویوز سونه دي او ریټینګ سونه دي. دا ټول ډیټیلز مونږ ته څه ښیي؟ پینک لاین بای باکس مونږ ته شو کوي. بای باکس کتو لپاره تاسو نیکسټ ویډیو کته شیر کې ما اورال ډیټیل سره دا ایکسپلین کړی دی. نیکسټ مخکې ځو دا ټو لاینز مونږ ایکسپلین کړل. نیکسټ دی مونږ سره امازون. امازون چې کوم دا یلو لاین مونږ ته شو کوي دا مونږ ته امازون سیل ښیي. کو چېرې امازون سیل ښیي لایک فار ایگزامپل په دې باندې امازون سیل اغسته دی 34.99 باندې په دې ټیم خرڅ کړي، دلته خرڅ کړي دی، دلته سیل کړي دی. دا موږ ټول ډیټیلز امازون والا ښیي. کو چېرې کوم پروډکټ کې دا لاین ډیر وي امازون پکې زیات سیلینګ کړي هغه پروډکټ په موږ ته نه ځو، موږ ایز ا نیو سیلر هغه پروډکټ ته موږ نه ځو. اوس دا وګوره دلته 32.58 باندې سیل کړي دی، دلته 30.10 باندې دا امازون سیل موږ ته ښیي. next شی دی new third party FBA. What is new third party FBA? New third party FBA دی ته وای نیو مطلب دا دی نوې پروډکټ. third party means یو برانډ پروډکټ جوړای کسٹمر له جوړای او مونږ پکې as a third party کو برانډ نه پروډکټ اخلو او کسٹمر لا ورکو مونږ as a third party یو. نو دا ټرائنګولر چې کوم پنک یونټ دی دا مونږ د څه شو کوي؟ یو یونټ سیل ښیي چې یو دانه سیل شوی دا خو د چا سیل شوی دا؟ اف بی ای. د ټرائنګولر مونږ ته یو یونټ سیل ښیي او د چا؟ د اف بی ای ښیي. لایک فار ایگزامپل دا وګوره په دې ټیم باندې په دې باندې دانه پروډکټ خرڅ شوی دی، په دې ټیم باندې دې پرایس باندې پروډکټ خرڅ شوی دا ټول ډیټیلز مونږ ته ښیي. کلیر دی؟ اوس لاندې راشه دلته وګوره اف بی ایم ریکټنګولر بلیو لاین چې کوم دی دا مونږ ته اف بی ایم سیلز ښیي. دا وګوره اف بی ای څومره سیل کړی دی او اف بی ایم څونه کړی دا ټول ډیټیلز مونږ ته سره کوي پینک لاین اینڈ بلو لاین. کلیر؟ مخکې ځو سمپلی دا نور سیزونو مونږ ته ضرورت نشته، سمپلی د دې یوزډ مونږ ته صرف ضرورت شته. یوزډ څه ته وایي؟ فار ایگزامپل زه یو سیلر یم، زه یو پروډکټ نیو خرڅوم، صحیح شو، ما کسٹمر ته ولېږو چې کسٹمر نه ماته واپس ریټرن شو دا پروډکټ خوښ نشو کو هغه فولي ډیمیج وي نو امازون یا دا د وی چې وی غورځوم کو تا دې درولېږم. کو ډیمیج نه او لګ ډیمیج شوی وي او لګ فرق پکې راغلی وي نو امازون دا زه په یوزډ کې خرڅوم، سیکنډ هاند خرڅوم. او کو پورا صحیح راغلی نو ستا انوینټری کې اډ کی. نو کو چېرې کسٹمر ډیمیج وي پکې لګ خو استعمال قابل وي نو امازون ستا پروډکټ چې کوم دی اپ یوزډ کې سیل کی. نو د یوز مطلب دا دی چې کو چېرې دی لاین کې یوزډ لاین ډیر وي نو اټ مینز چې دی کې ریټرنز ډیر زیات دي. امید دې دې پورې په پوه شوې. مخکې راځو دلته دا لاین چې کوم دی دا مونږ ته ریټینګ ښیي. ریټینګ څه شی دی؟ 4.4 اوورال د پروډکټ 4.4 ریټینګ چلیدلی اټ مینز چې ګډ پروډکټ دی. او ریویوز دلته مونږ ته ښیي چې ریویوز څومره دي. فار ایگزامپل ریویوز دی 47,750 او په 4.4 ریټینګ دی. ریټینګ مینز پوزټیویټي مونږ ته شو کوي د پروډکټ. دا اورال مونږ ته هیستوري ښیي. دا ګوره 16 سپتمبر باندې دومره ریویوز په 1 اکتوبر دومره دا ګوره دلته ورو لږ زیات شوي. کلیر؟ دا سه مونږ ته د پروډکټ ریویوز او ریټینګ ښیي. دلته یو لاین بل شو کوي دا گرین لاین چې کوم دی دا مونږ ته څه ښیي؟ نیو آفر کوي. آفرز مطلب دا دی چې څونه سیلرانو دی کې آفر ایډ کړی دی مینز نمبر اف سیلرز مونږ سره څونه دي دا مونږ ته نمبر اف سیلرز ښیي. کلیر دی؟ امید دی په ګرافس باندې په پېښ شوی یې. کیپا کې مونږ ته څه پکار دی؟ امپورټنٹ پرایس هیستوري کې مونږ ته دا اورال ټول ګرافس ښیي. پرایس هیستوري وای ستا څنګه استعمالیږي دا ټول ما تاسو ته 1 by 1 ایکسپلین کو.
اوس مخکې زه کیپا کې مونږ ته بل سیس پکار دی چې هغه ته وایي ډیټا مونږ ته پکار دا چې ډیټا کې مونږ ته څه ښیي ډیټا کې مونږ ته درې سیزونه ښیي پروډکټ ډیټیلز offers and buy box statistic product details کې مونږ ته څه شي ښیي د product A to Z full details مونږ ته ښیي دلته وګوره ټایټل ښیي پکچر ښیي کنټری ښیي مونږ ته اف بی ایس بای باکس اوس چا سره دی هغه سیلر ښیي دا وګوره اوورال ډیټا دلته مونږ ته ښیي اوس مخکې راشه دلته مونږ ته دلته خې دې سایت ته دې کې زمونږ لګ تاسو دا ډیټیل سره وګورئ چې مونږ ته پروډکټ ډیټیلز کې څه څه ډیټیلز خې دلته کو تاسو وګورئ دلته مونږ ته خې سیلز رینک کو تاسو سیلز پرایډ یا ډي اس کویک کې کتلی وی هغه کې مونږ ته کرنٹلی سیلز رینک خې دلته مونږ ته اوورال سیلز رینک خې کرنٹلی سیلز رینک 30 days average 60 days average and 90 days average خې چې مطلب 30 days average څومره سیلز راځي سیل رینک څونه دی نو هغه موږ ته سیلز اندازه کیږي نو اوورال زموږ چې کله پروډکټ سلیکټ کوو نو زموږ به د 90 days average سیلز رینک پکاري په دې باندې به موږ منثلی سیلز معلومو او بیا به پروډکټ مخکې انالیسس کوو دویم څه شی دی آفرز دی آفرز مطلب دا دی تاسو ته ویلي چې سیلرز څومره سیلرز پکې آفرز اډ کړی دی آفرز مین سیلر کلیر نو دلته موږ ته سیلرانو ډیټیلز خو خو سمپلی زموږ څه پکار دي دلته زموږ صرف سٹاک پکار دي چې سٹاک څومره اویلیبل دي سولډ خرڅ شوی څومره دي او 30 ډیز سولډ څومره دي کلیر نو زه به لاندې راشم دا وګوره سٹاک څومره دي لاندې وګوره سٹاک دی 13976 کلیر سولډ څومره دي اورال خرڅ شوی خبره کوي چې مطلب کله نه دا پروډکټ لیست شوی دی اورال څومره سیل راغلی دی کلیر دی او دلته 30 ډیز سولډ مونږ ته ښیي چې 30 days last 30 days کې څومره خرڅ شوی دی کلیر دی دې سیزونو نه مونږ د منثلی سیل معلومولی شو خو مونږ ډیپند نشو کولی صرف په یو ټول باندې یو سپیسیفیک ټول باندې مونږ په یو ټول باندې 100% یقین نشو کولی یو ټول مونږ ته 80% ډیټا کریکټ راکړي 20% کریکټ نه راکړي نو مونږ به څه کوو چې فار ایگزامپل دلته مونږ ته منثلی سیلز راغی نو د دې منثلی سیل اف وی ټو ټیټ نو ډیفرنٹ زینونه منثلی سیلز به مونږ معلوم کو هغه ایوریج به واخلو نو مونږ ته یو سپیسیفیک ډیټا راوځي چې د دې پروډکټ منثلی سیل دومره دی کلیر دی مخکې زو بای باکس سټیټسټک واټ از بای باکس سټیټسټک بای باکس باندې تاسو ته مو ما یو ویډیو ساده کړی دا آی بٹن باندې کلیک کړئ تاسو ته یو انفارمیشن ویډیو راشي واټ از بای باکس هغه تاسو وګورئ نو 100% په تاسو پوه شئ اوس دلته راځو بای باکس ډیټیلز مونږ ته دا ښیي چې کله مونږ دلته کلیک کو ډیټا کې بای باکس سټیټسټک باندې نو دا مونږ ته څه ښیي بای باکس ډیټیلز ښیي بای باکس ډیټیلز مطلب چې یو سیلر څومره وون کړی دی څومره بای باکس یې وین کړی دی څومره ویننګ یې کړی دی فار ایگزامپل د 25% وین کړی دی مطلب چې سل آرډر راغلی دی 25 آرډر پکې داغستی دي فرست چوائس آنلاین پکې 18% وین کړی دی فار ایگزامپل سل آرډر راغلی دی نو 18% دانې پکې داغستی دي دا سه اورال دا مونږ ته څه وون خي ایوریج پرایس په کم ایوریج پرایس باندې بای باکس وین کړی دی دا مونږ ته خي سٹاک دلته مونږ ته خي چې کم سیلر سره سٹاک څومره اویلیبل دی کلیر دا ټول ډیټیلز مونږ ته خي دلته اوس دلته مونږ ته څه خي نیم اف سیلر دلته مونږ سره نیم اف سیلر خي کمه ته دلته اف بی ای سیلر دی دا سیلر اف بی ای دی اف بی ایم دی کمه ته چې ټک لګیدلی دا اف بی ای سیلر دی کمه ته چې نوی لګیدلی دا اف بی ایم سیلر دی کلیر اوس ریټینګ مونږ ته خي دلته ریویوز خي ریویوز څومره دي او ریټینګ مطلب پوزټیویټي په سونه ده دې سیلر 45000 ریویوز اغستی دي 93% پکې پوزټیو ریویوز دي د 62000 اغستی دي 97 پکې پوزټیو دي دا سي ډیټیلز دي لاست ون مونږ ته خي چې په کم ډیټ او سټیم باندې اخیری بای باکس د وین کړی دی کم ټیم باندې او لاست ون ایگو څومره وخت مخکې وین کړی دی 10 اورز ایگو 5 ډیز ایگو 1 منټ ایگو 5 ډیز ایگو دا ټول ډیټیلز مونږ ته څه کې خي بای باکس سټیټسټک او لاست ون مونږ ته څه شي پکار دی ویریشن کیپا مونږ ته ویریشن خي ویریشن کې مونږ ته د دې پته لګي فار ایگزامپل د دې پروډکټ دو قسمه ویریشن سیل کیږي دا وګوره دا ډیفرنٹ ویرایټي سیل کیږي دا ډیفرنٹ خرڅيږي اوس مونږ خو دلته سیلز رینک معلوم کو هغه باندې مونږ منثلی سیلز درو باسو مونږ ته پته ولګیلا خو ما ته دا پته نه لګي چې دا د کم ویریشن سیلز دي هغه معلومولو لپاره باز د کیپا کې ویریشن باندې کلیک کم پروډکټ پس کم میچ پکم کلیر دی چې کم پروډکټ دی د نیم نم میچ کولی شي امیج نم میچ کولی شي ډیفرنٹ سیزونو نه دلته تاسو امیج سلیکټ کې کلیر تاسو دلته امیج نم میچ کولی شي زموږ دا پروډکټ پکار دی دایو نو دلته ما امیج میچ کې چې دایو پروډکټ دی
دلته راشي دلته ریټینګ منشن وي دا وګورئ ریټینګ سره لاندې دلته پرسنټیج وي 86% کلیر دی نو 86% مونږ ته څه ښیي چې فار ایگزامپل دا پروډکټ 10,000 یونټ خرڅیږي نو 86% پکې دا یو ویرایټي خرڅیږي نو دینه مونږ منتلی سیلز معلومول شو سمپلی به مونږ سوکو مونږ چې کله منتلی سیلز معلوم کو ملټیپلای بای 86% په ورکو منتلی سیلز ملټیپلای بای 86% نو د دې سیلز به سپیسیفیک د دې پروډکټ سیل به مونږ ته راوځي سمپل اسانه طریقه ده فوکس سره وګورئ پریکټیس په وکړئ امید دې ډېر ښکلی به پوه شئ دا ویډیو تاسو کته او امید دي چې خو کلی به پوه شوي ډیټیل سره ما ایکسپلینیشن وکړو تاسو به پوه شوي نو تاسو ته اوس ضرورت دادی چې صرف په دې باندې مور پریکټیس وکړئ ډیر پریکټیس په وکړئ نو تاسو به لرنینګ وشي زده کړه به مو شي او کار به روان کې ګډ لک